خویندرونو یووالی هم د خدای نعمت دی. کومه کورنۍ، کوم تره زامن، کوم هیواد، کوم قام، کوم ملت چې سره یو وي هغوی آباد وي، او کوم چې خپلو منځو کې په وړو وړو خبرو اختلافات کې یو د بل حقونه خوري تل خراب وي لکه موږ. او موږ په خبرو کې ډېر تکړه یو، خو په کړنو کې بیا هر یو د غیرت خبرې کوو، د ننګ خبرې کوو. خو که چېرته د حقیقت په سترګو راته وکتلی شي د هر خاین په خوا کې موږ غلامي موږ، د خپل ورور وژل موږ کوو، خپل وطن رانول موږ کوو، خپل قام وژل موږ کوو، دا ټول په موږ کې دي. نو یو خو بدبختي شي، او بدبختي ټوله د ناپوهۍ نه، ناپوهي غم دی. عزیزانو پوهه لاسته راوړئ، پوهه کسانو سره کښېنئ، خپل وروڼه مه وژنئ، خپل تره زامن مه وژنئ، خپل قام مه وژنئ، خپل ملت مه وژنئ، خپله خاوره مه ورانوئ. څوک چې دا کارونه کوي هغوی د ځان دشمنان دي، د کورنۍ، د قام، د ملت، د خاورې دشمنان دي او د خدای دشمنان دي. عزیزانو الله مو ښاد و آباد لره. هیله مند یم چې زما په خبرو خفه نه شئ. السلام علیکم ورحمت الله.